تیر جمعہ کی ماتا سول د سنت خبر اوکڑا خلق تینا ناشنا مسئلہ جوڑ اکڑا علاقہ سمر سخت گرمی دا تیر جمعہ کی پدی جمعات کی تاسو کی ناستیش وے ستاسو بایا گرمی کی دا یا نظم آخوڑی را زیادہ کی را نو منگ در تاوی چھ نفل چھ تو سمر کوی سنت چھ دو سو رکاتا خو کوا چاری ولی خو جمعات نا باہر یہ کوا سوابی د سنتو چرتا دیر دے کور کی د سنتو او د نفلو ثواب پا کور کی ڈیر دے کور کی کوا دلتا رازا نو دلتا چی منگ تقریر ختم کو فوراً با خطبی تا ادریگو سنتو لبا ٹیم نور کو ولی ستاسو دا پارا منگ قل ہو شریف پا مانزکی وی دین الان دی سورتو نا خو پا کشتن کنی اغب ہم دتا پا کیوی لیے دا ولی و دا مختصر سورتو نا وایو زکا چی گرمی دا باہر خلق غارمتا ولاد دی تاسو خو بیا هم د پکو لاندې دا روډ باندې چې خلک ولاړ دي شاته په لارې چې خلک ولاړ دي هغوی ته نه پکه شته او نه ورته سیوری شته نو موږ کوشش کوو چې موږ خطبه مختصره ووایو او سورتم مختصر ووایو نو چې دلته د سنتو ټایم درکوو دا څلور رکعت هم چې دلته کوې خو جومات کې دي لا ډېر ټایم لګي لا به دې ډېره ګرمي وي اولو مفتي صاحب وایي چې سنت نه مني څوک وایي چې دا فرض نه مني دو سو رکعت کوا سمرا کوا لکا چی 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 سہر شی چی بل کار و نکی خو کور کی کوا زما مقصد دادے چی سنت کور کی کوا دل ترازان و جماعت کی کا ہر سمرا گرمی وی نو تاسو با لحاظا دا گرمی نا بچوے ضرب منس کی گی بس بیا کور تا چلار شی بیا دا نور سنت مال تا کوا لاخا خبر دا او کچا شو کی دل تے کولے شی زمانگا پیسے اعتراض اوپرا پہ گنڈے مت جوڑوے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا رب کمزے پوری چھ آواز دی چھا ورطا غگنی ولی دے دنیا و آخرت خیستہ کا یا رسوم را خلق چھ پدے گرمے کے پدے تکلیف کی رزی قدمونے نے کہتا لکی واچوا مشکلاتوں نے اس آتا دنیا و آخرت خیستہ کا یا اللہ دے امت کی قرآن عام کا یا اللہ قرآن و سنت دخل کزڑون تا کس کا یا اللہ صحیح دین پا منگ با دے اوپے جندہ یا اللہ صحیح ملگری منگ تا نصیب کا یا اللہ مخلص ملگری منگ تا نصیب کا یا اللہ دا سی ملگری پیدا کا پروردگارا چستا دا دین ستا دا کتاب دا دنیا گوٹ گوٹ تا ورسائی یا اللہ زمنگ ملک امن راولا یا اللہ ظالمان دا حکمرانین لرے کا یا اللہ منگ تخکلی حکمرانان نصیب کا اے اللہ دروغجن و ظالمان و نظمنگ ملک خلاص کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتو